السلام علیکم. نن زموږ چې کوم ټاپک دی هغه د لاز او کمپلیکس نمبر. یعنې چې کوم د کمپلیکس نمبر لاز دی هغه به نن په دې لیکچر کې وایو. خو د هغې نه مخکې زه یو خبرې ته راتلل غواړم چې هغه دا ده تاسو ټاپک کې انټرسټډ وئ یا څه جنرل ټاپک وي یا ساینس په باره کې څه ټاپک وي نو هغه ماته کمنټ باکس کې کمنټ وکړئ. نو انشاءالله زه به په هغې باندې ریسرچ وکړم او تاسو ته به 2 یا 3 ورځې بعد په هغې باندې لیکچر میلاویږي. نو ان هاو اوس راځو خپل لیکچر طرف ته چې کوم دی laws of complex number. زموږ چې کوم پیرانې لا د هغه د کموټیټیو لا اف ایډیشن، یعنې موږ چې کوم کمپلیکس نمبر کوم لا د کموټیټیو پراپرټي د هغې کوم ایډیشن دی هغه نن موږ په دې لیکچر کې سټډي کوو. زموږ سره کموټیټیو پراپرټي باندې ما د دې نه هم یو 2-3 لیکچر اخیستي دي چې کوم په میټرکس کې ما کموټیټیو پراپرټي معلومه کړې وه، په ریل نمبر کې ما معلومه کړې وه او په کمپلیکس نمبر کې اوس موږ معلوموو آیا په کمپلیکس نمبر کې زموږ سره کوم لا دی پلی کېږي که نه پلی کېږي. نو اوس راځو زموږ سره 2 کمپلیکس نمبر دی چې کوم دی Z1 او Z2. موږ اول Z1 پلس Z2 به ایډ کوو چې هغې نه کوم انسر راشي هغه یا برابر وي یا نه برابر. که Z2 پلس Z1 برابر وي نو هغه بیا موږ دا وګڼو چې دا کومه لا ده دا زموږ سره اپلی کېږي په کمپلیکس نمبر باندې. نو اوس زموږ سره چې کوم کمپلیکس نمبر دی هغه دا دی Z1 زموږ سره برابر دی A پلس B ایوټا. کوم Z1 دی هغه زموږ سره برابر دی A پلس B ایوټا. چې کوم Z2 دی هغه زموږ سره برابر دی C پلس D ایوټا. First we find left hand side، یعنې موږ पहिला left hand side معلوموو. زموږ چې کوم left hand side دی هغه برابر دی Z1 پلس Z2، یعنې چې کوم Z1 دی پلس Z2 دا موږ په خپله کې ایډ کوو نو دا زموږ سره left hand side دی. نو left hand side is equal to Z1 plus Z2. نو زموږ سره چې کوم next step دی هغه به راشي left hand side is equal to A plus B iota plus C plus D iota. چې کوم Z1 او Z2 ویلیو هغه موږ دلته پوټ کړل زموږ سره راغل A plus B iota plus C plus D iota. نو اوس راځو next step طرف ته چې کوم کې موږ به ایډیشن کوو د Z1 او plus Z2. زموږ سره چې کوم کمپلیکس نمبر د ایډیشن طریقه ده هغه څه دا رنګې ده. موږ به چې کوم ریل نمبر دی هغه په خپله کې ایډ کوو، چې کوم امیجنري نمبرز دي هغه په خپله کې ایډ کوو. نو زموږ سره به راشي A پلس C دا زموږ سره ریل نمبرز دي، چې کوم امیجنري نمبرز دي هغه زموږ سره دي B ایوټا پلس D ایوټا. نو اوس راځو نیکسټ سټیپ طرف ته چې کوم دی لیفټ هینډ سایډ زموږ سره برابر دی A پلس C پلس B پلس D M2 ایوټا. چې کوم دا ایوټا دی دا موږ ته کامن واخیستلو، دا ایوټا ته موږ کامن واخیستل. زموږ سره راغو B پلس D هول ایوټا. ایوټا زموږ سره د امیجنري نمبر یونټ دی. نو اوس راځو نیکسټ بورډ طرف ته چې کای کې موږ رائټ هینډ سایډ د دې پوینټ رائټ هینډ سایډ از ایکوال ټو Z2 پلس Z1. زموږ کوم رائټ هینډ سایډ هغه زموږ سره برابر دی Z2 پلس Z1. زموږ سره راغو رائټ هینډ سایډ از ایکوال ټو Z2 زموږ سره برابر دی C پلس D ایوټا. Z1 زموږ سره برابر دی A پلس B ایوټا. یعنې موږ به اول Z2 بیا به Z1 لیکو. زموږ سره کوم رائټ هینډ سایډ هغه زموږ سره برابر شو C پلس A پلس D ایوټا پلس B ایوټا. یعنې موږ کوم ریل نمبرز دي هغه موږ په خپله کې ایډ کړل او کوم امیجنري نمبرز دي هغه موږ په خپله کې ایډ کړل. زموږ سره راغو C پلس A پلس D ایوټا پلس B ایوټا. اوس چې کوم دا ایکویشن دی دا موږ ارینج کوو، یعنې چې کوم لیفټ هینډ سایډ ایکویشن دی د هغې مطابق به موږ راولو. نو موږ کوو ګورو هلته زموږ سره A پلس C و او B پلس D و. نو زموږ سره دی C پلس A او D پلس B. نو دا به موږ ارینج کوو د لیفټ هینډ سایډ په مطابق باندې. زموږ سره به راشي رائټ هینډ سایډ از ایکول ټو A پلس C د کوم دا A نه موږ اول راوستو C بعد ولیکلو، همدارنګې پلس B ایوټا پلس D ایوټا. یعنې چې کوم دا B دی دا موږ اول ولیکلو بیا اوس D ایوټا بعد ولیکلو. زموږ سره رائټ هینډ سایډ زموږ سره برابر شو A پلس C پلس B پلس D هول ایوټا. یعنې موږ چې کوم دا ایوټا دی دا ته موږ کامن واخیستلو. نو که موږ وګورو لیفټ هینډ سایډ او رائټ هینډ سایډ دواړه زموږ سره برابر دي. نو موږ لیکلی شو لیفټ هینډ سایډ از ایکول ټو رائټ هینډ سایډ. او زموږ سره دا کموټیټیو لا اف ملټیپلیکیشن او موږ د دې نه مخکې کوم کموټیټیو لا اف ایډیشن وویله. نو اوس راځو کموټیټیو لا اف ملټیپلیکیشن موږ ته څه وایي. کموټیټیو لا اف ملټیپلیکیشن موږ ته وایي چې Z1 ملټیپلای بای Z2 دا زموږ سره برابر وي Z2 ملټیپلای بای Z1. نو اوس راځو د دې پروف طرف ته، یعنې دا واقعي د دې برابر کېدی شي یا نشي کېدی. زموږ سره دی Z1 از ایکول ټو A پلس B ایوټا. کوم دا Z1 دی کوم دا کمپلیکس نمبر دی نو دا ما د A پلس B ایوټا برابر اخیستی دی
چې کوم Z2 دی دا ما د C plus D ایوټا برابر راغستې دی. First we find left hand side یعنې موږ د ټولو پهله left hand side معلومو. left hand side زموږ سره برابر دی Z1 dot Z2. دا زموږ سره left hand side دی. دا ما راواغستلو Z1 dot Z2 دا به ول موږ ملټیپلای کو او بیا به Z2 dot Z1 موږ ملټیپلای کو. آیا کله دې کوم آنسر دی هغه زموږ سره سیم راغو نو اټس مین دا زموږ سره اپلای کیږي. نو اوس راځو کلکولیشن طرف ته چې Z1 زموږ سره کوم ویلیو دا هغه د A plus D ایوټا او Z2 چې کوم ویلیو دا هغه زموږ سره د C plus D ایوټا هغه ویلیو ګانې ما دلته پټ کړلې د Z1 او Z2 په ځای. نو زموږ سره لیفټ هینډ سایډ برابر شو A plus D ایوټا ملټیپلای بای C plus D ایوټا. نو اوس راځو نیکسټ سټیپ طرف ته چې کوم دی د دې موږ ملټیپلیکیشن کړی دی نو ما چې کوم د A دا ما د C سره ملټیپلای کړی نو موږ ته راکړی دی AC دا کوم A دی بیا دا ما د D سره ملټیپلای کړی دی نو موږ ته راکړی دی AD ایوټا. موږ وا چې کوم دا یو نمبر دی دا یو چې کوم دویم نمبر کمپلیکس دی دا غي د ریل پارټس او هم ملټیپلای کو او د امیجنری پارټس او هم ملټیپلای کو. نو ما چې کوم د A دا ما د ریل پارټس هم ملټیپلای کو د امیجنری ما هم ملټیپلای کو. اوس راځو کوم امیجنری پارټ دا موږ د ریل پارټس هم ملټیپلای کو او د امیجنری پارټس هم ملټیپلای کو. نو زما سره د B ایوټا ملټیپلای بای C نو ته راکړی دی BC ایوټا او چې کوم د B ایوټا دا وځه د امیجنری نمبر سره هم ملټیپلای کو نو دا ورکړي BD ایوټا سکوير ایوټا multiply by iota is equal to iota square موږ راکړي. اوس چې کوم د iota square ویلیو دا غدا ده iota square is equal to -1 iota square موږ ته -1 آنسر راکړي. اوس راځو نیکسټ سټیپ طرف ته چې کوم د لیفټ هاند سایډ is equal to AC plus BD دا کوم BD دا ما مخه ته راوستو یعنی د دې نه بعد موږ سره ریل پارت جوړیږي. iota square د -1 برابر دی ما د -1 اغستره plus AD iota plus BC iota دا خپل ځای راغلل. زموږ سره لیفټ هاند سایډ برابر شو AC minus BD نو موږ چې کله پلس ملټیپلای کو د ماینس سره نو موږ ته راکړي ماینس. نو دلته زموږ سره شو ماینس د BD کوم ساين دا زموږ سره چینج شو پلس AD plus BC iota دلته کوم د iota دی دا ما کامن واغستلو د AD plus BC خو دلته ما پارټیشن وکړل د ریل او د امیجنری نمبرز. ما ریل نمبر یو طرف ته کو امیجنری نمبر ما بل طرف ته. نو اوس راځو نیکسټ بورډ طرف. اوس زموږ سره رائټ هاند سایډ برابر دی Z2 ملټیپلای بای Z1 Z2 ملټیپلای بای Z1 دا زموږ سره رائټ هاند سایډ برابر دی. لیفټ هاند سایډ زموږ سره برابر او Z1 ملټیپلای بای Z2 نو چې کوم د Z2 ویلیو دا او Z1 ویلیو دا هغه موږ دلته پټ کړو نو موږ سره چې کوم د Z2 ویلیو دا هغه دا C plus D ایوټا او چې کوم Z1 ویلیو دا هغه دا A plus D ایوټا. نو اوس به موږ دا دواړه ملټیپلای کوو او دنه چې کوم آنسر راشي هغه به ګورو آیا دا د لیفټ هاند سایډ برابر دی او کنه برابر. نو رائټ هاند سایډ از ایکوال ټو CA plus CB ایوټا. دا کوم ریل پارت دا ما دلته د کمپلیکس نمبر کوم ریل پارت او امیجنری پارت هغه سم ملټیپلای کو نو ما ترا کو CA CB ایوټا D ایوټا سم ملټیپلای کو بیا د D ایوټا ما د A سم ملټیپلای کو نو موږ ترا کو DA ایوټا دا کوم D دا ما د B ایوټا سره ملټیپلای کو نو ما ته راکو DB ایوټا سکوير ایوټا ملټیپلای بای ایوټا از ایکوال ټو ایوټا سکوير خو ایوټا سکوير زموږ سره برابر دی -1. اوس دلته د ارینج د ایکویشن دا کوم ایکویشن دی دا موږ ارینج کوو یعنی دا موږ به د لیفټ هاند سایډ مطابق راولو. زموږ سره رائټ هاند سایډ از ایکوال ټو AC دا کوم CA و دا موږ کنورټ کو AC ته په دې باندې اثر نه ورځيږي یا CA یا AC دا میټر نه کوي پلس BD ایوټا سکوير دلته زموږ سره ایوټا سکوير د -1 برابر دی او هغه DB او د موږ BD کړو یا DB او BD اثر نه ورځي نو زموږ سره راغو BD into -1 دا کوم -1 دی دا سره ملټیپلیکیشن کړي بیا د پلس AD ایوټا نو انت زموږ وګورو البته DA ایوټا دی DA ایوټا ول زموږ AD ایوټا یو دا اثر نه ورته بیا د پلس BC ایوټا د زموږ سره او CB ایوټا البته موږ کو BC ایوټا نو دا کوم ارینجمنت د ایکویشن نو سره د نیکسټ سټیپ طرف ته کوم د AC minus BD دا کوم ماینس دا ما ملټیپلای کو د پلس سره موږ تیرا کو ماینس نو موږ سره راو AC minus BD plus AD plus BC ایوټا دا کوم ایوټا دا موږ کامن واغستلو
نو که اوس مونږ وګورو دا کوم رایټ هند سایډ دی دا زموږ سره برابر دی د لیفت هند سایډ. نو مونږ اوس لیکلی شو left hand side is equal to right hand side. So it's been the کومه لاره ده په دې باندې اپلای کیږي. نو نن زموږ کوم لیکچر هغه commutative law of addition and commutative law of multiplication. I hope تاسو په دې باندې ښه صحیح پوه شوي وئ. که بیا هم چاته څه دقت وي یا څه کوم پارټ باندې نه وي پوه شوي هغه یا دوباره وګورئ. که بیا هم پوه نه شي نو بیا ماته کمنټ باکس کې کمنټ وکړئ، نو انشاءالله زه به مسله درته حل کړم. والسلام.